شاهد مندو خلوال سره چې یار په څنګ کې ناستو مننه په شیبو شیبو باران ستا مننه افګاره د پیمو خو د یارۍ دغه مثال ده حیران لکه چې څوک ته منګاره په سر ولاړ عدنان بھائی موسم هم ډیر ښایسته دی او زه وایم چې تا نه به هم څه شعرونه اورم او زه راته یو څو شعرونه تا ته خاص کر تا ته ډالۍ کوم چې په ما باندې مین شوي نو جانانه ستا مننه چې په ما باندې مین شوي نو جانانه ستا مننه د زړه کور ته مې راغلی په ما ګرانه ستا مننه او د زړه په تصور کې مې دا نه و چې مین شوم د زړه کور ته مې راغلی قدردانه ستا مننه او دا زه چې لیونی شوم په سپرلي کې یارانو لیونتوب کې داسې وایم چې خزانه ستا مننه او شاهد مندو خلوال سره چې یار په څنګ کې ناستو عدنانه شاهد مندو خلوال سره چې یار په څنګ کې ناستو مننه په شیبو شیبو باران ستا مننه عدنان بھائی باران هم وریږي زه یم چې تا نه هم څه شعرونه واورم مینوال به هم واوري صحیح وي چې زیړ نمر د مازدیګر لکه د غره په سر ولاړ وي زیړ نور د مازدیګر لکه د غره په سر ولاړ وي تصویر مې د جانان داسې د زړه په سر ولاړ وي زبردست ای ناوې د پښتو انقلابي شعر ده که نه ای ناوې د پښتو چې ستا د ننګ خبره راشي نو تل دې دغه ښکلي پښتانه په سر ولاړ وي ډېر ښه زبردست چې د شپو ته په تیارو کې پټوي رانه خوبونه د شپو ته په تیارو کې پټوي رانه خوبونه ستا غم لکه د غل د دیواله په سر ولاړ وي ډېر ښه زبردست آخري کې یې نور خو رانه ذهن نه وتی چې افګاره د پیمو خو د یارۍ دغه مثال ده د پیمو خو د یارۍ دغه مثال ده حیران لکه چې څوک ته منګاره په سر ولاړ افګاره د پیمو خو د یارۍ دغه مثال ده حیران لکه چې څوک ته منګاره په سر ولاړ تصویر مې د جانان داسې د زړه په سر ولاړ بس دغه شعرونه مې ته ډالۍ کړه پوه شوې او ماما چې کوم دا امونه راوړل امونه به اوس چاړه مړه شي ته وګورئ او ملګرو مین بابا چې کوم دی پټي مالک امونه راته راوړل امونه به هم خورو او دوه شعره دي تاسو ته ډالۍ وي ټولو ته چې نن راته رقیب ستا د یارۍ پیغور راکړی دی او ما ته د بېوسې زندګۍ پیغور راکړی دی او ما خپله ځواني خو ستا په در کې خوري کړې ده ځوانۍ راته جانانه د ځوانۍ پیغور راکړی دی او دا خو د بېوسو د بېکسو خلکو کلی دی غم د سریام د خوشحالۍ پیغور راکړی دی غم د سریام د خوشحالۍ پیغور راکړی دا خو د بېوسو د بېکسو خلکو کلی دی غم د سریام د خوشحالۍ پیغور راکړی دی او دا زه چې سر ببر سیري ګریوان کلي کې ګرځم عدنان بھائی دا زه چې سر ببر سیري ګریوان کلي کې ګرځم نو ما ته لیونو د لیونۍ پیغور راکړی دا زه چې سر ببر سیري ګریوان کلي کې ګرځم نو ما ته لیونو د لیونۍ پیغور راکړی دی او دا زه شاید خو ستا په محبت کې شاعري کوم دا زه شاید خو ستا په محبت کې شاعري کوم خو تا په ډک محفل کې د شاعرۍ پیغور راکړی دی ما ته یې تا په ډک محفل کې د شاعرۍ پیغور راکړی دی او ملګرو دا وړه غوندې ویډیو وه لایک کمنټس مونږ ته ضرور په باندې وکړئ او یوټیوب چینل چې کوم دی ځان سره سبسکرایب کړئ سټک پوره والی او روبو وای شاهدا مندو خلوال پتا غزل لیکما خپل دی راولیگا پردو تصویران مرالیگا ز مسافر یم خفکیگم ورلا